Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. نن به موږ ډیسکس کوو کولم لا. نو پهله موږ راځو چې د کولم لا چې کوم دی مقصد زموږ سره څه دی. نو پهله موږ راځو پرپس ته چې د کولم لا مقصد څه دی، پرپس یې څه دی. نو د کولم لا مقصد دا دی چې د دوو پوینټ چارجز په منځ کې الیکټریک فورس معلوم شي. څه د دوو پوینټ چارجز په منځ کې الیکټریک فورس معلوم شي. ټو پوینټ آوټ the electric force between 2 point charges. نو اوس موږ راځو چې پوینټ چارج څه ته وایي. صحیح ده. اوس موږ ویل چې د کولم لا مقصد دا دی چې د دوه پوینټ چارجز په منځ کې څه معلوم کړو، الیکټریک فورس. اوس راځو چې پوینټ چارج څه ته وایي. پوینټ چارج کله چې when the separation between two charges is greater than their size, کله چې د دوو چارجز په منځ کې چې کوم سیپریشن یې هغه لارجر وي دغه چارجز د سایز نه، نو دې ته به څه ویلی شي؟ پوینټ چارج. دې ته لوکلایز چارج هم ویلی شي، also called localized charge. نو پوینټ چارج څه ته وایي؟ لیټ سپوز دا زموږ سره یو چارج دی. صحیح ده، پازیټیو چارج. دلته زموږ سره نیگیټیو چارج. د دې په منځ کې دا سیپریشن، دا چې کوم سیپریشن د دې په منځ کې دا څه سیپریشن دا لارجر د دې د سایز نه، نو دې چارجز ته به څه وایو؟ پوینټ چارجز یا لوکلایز چارجز به ورته وایي. اوس فار ایگزامپل زموږ سره دوه پلیټ دي دا پازیټیولی چارج دی، پازیټیولی چارج پلیټ دی. بل زموږ سره دی نیگیټیولی چارج پلیټ دی. اوس تاسو نه څوک ته پوښتنه چې دا پوینټ چارج دی کو نه دی، نو تاسو ته خو پته لګي کنه چې دا څه دی، سایز د دې څه دی، سیوا دی د چا نه، د دې سایز هم سیوا دی د چا نه، د دې په منځ کې چې کوم ډسټنس دی، کوم سیپریشن دی، د هغه نه د دې باډي نو دا سایز څه دی، سیوا دی. نو دا نټه پوینټ چارجز دا څه دي؟ پوینټ چارجز نه دي. څه نه دي؟ پوینټ چارجز نه دي، یا لوکلایز چارج ته هم ویل شي، لوکلایز چارجز نه دي. فار ایگزامپل زموږ یو اټم دی، دغه نیوکلیس په دې باندې سره پازیټیو چارج، فرست شیل زموږ سره دلته سره الکترون، څه شي دی؟ الکترون. اوس موږ ګورو چې دا نیوکلیس او دا الکترون پازیټیو دا پوینټ چارجز دي کو نه دي. نو اوس د دې په منځ کې چې کوم ډسټنس دی، کوم سیپریشن دی، هغه دی 0.529 انګسټروم دی، یا 0.5 انګسټروم د څه برابر دی؟ × 10⁻⁻10 میټر دا دی. او دغه د نیوکلیس چې کوم ریډیس وي هغه څومره وي، کوم سایز وي هغه څومره وي؟ 10⁻10 نه والا د 10⁻15 پورې، 10⁻14 نه والا د 10⁻15 پورې. نو دا سایز چې کوم دی دا زموږ سره دا څه دی؟ د دې دا سایز کم دی ایز کمپیر ټو د ریډیس کنه. نو دې ته موږ څه ویلی شو؟ پوینټ چارجز. چې موږ چې نیوکلیس اینڈ الکترون آر پوینټ چارجز، نیوکلیس اینڈ الکترون آر الکترون چې کوم دی زموږ سره پوینټ چارجز دي یا لوکلایز چارجز دي. صحیح ده. بل به تاسو ویلی په 9th کې یونیورسل لا اف ګریویټیشن، نیوټن لا اف یونیورسل ګریویټیشن ورته هم ویلی شي. نیوټن لا اف یونیورسل ګریویټیشن څه وایي؟ نیوټن لا اف یونیورسل ګریویټیشن، نیوټن لا اف یونیورسل ګریویټیشن دا وایي زموږ سره یو باډي دار بل باډي دار، او د دې په منځ دا ماس د دې چې کوم ماس هغه M1 دی او د چې کوم ماس هغه سره M2 دی. د دې په منځ کې ډسټنس سیپریشن سره دا دی. دا لامل ته دا وایي دا چې کوم فورس په یو بل لګي وایي هغه د دې ماس چې کوم پروډکټ دی هغه ته ډایرکټ پروپورشن دی، او د دې په منځ کې چې کوم ډسټنس دی دغه د سکوير سره دغه چې موږ سکوير والو هغه ته انورس دی. نو مطلب دا شو چې د دې په منځ کې کوم ګریویټیشنل فورس دی هغه برابر دی، هغه وایي ډایرکټلی پروپورشن دی د پروډکټ اف دیئر ماسز. د دې باډي په منځ کې M1 M2 دی کنه، هغه ته وایي ډایرکټ پروپورشن دی، سره ډایرکټ پروپورشن دی. او دې په منځ کې چې کوم ډسټنس R دی وایي د دې سکوير ته انورس پروپورشن دی، څه دی؟ انورس پروپورشن دی. نو دا لا چې کوم دا سره دا زموږ سره د کولم لا د لپاره یو موټیویشن دی. څه دی؟ موټیویشن دی.
دا د لپاره موټیویشن دی. نو تاسو مې څوک تاسو کې د کولم لا لپاره موټیویشن څوک دی؟ نو نیوټن لا اف ګریویټیشن، نیوټن لا اف یونیورسل ګریویټیشن بالکل سیم ټو سیم دی. او دلته چې کوم دلته ماس دی یونیورسل لا اف ګریویټیشن کې دلته ماسز دي، دا خو سیم دي دواړو. دلته ماسز دی اول ته چارجز دي، ځکه چې هلته فورس معلومو، دلته یونیورسل لا اف دې کې معلومو د ماسز په منځ کې فورس، هلته موږ معلومو د چارجز په منځ کې فورس. دا کولم لا څه وایي؟ وایي زموږ ته دوه چارجز دي، دې ته Q1 and Q2 سره Q1 and Q2. وایي دا دواړه چې کوم فورس په یو بل لګوي دا دومره فورس په یو بل لګوي چې هغه برابر دي، چې هغه ډایرکټ پروپورشن دی. څه ده؟ د پروډکټ اف دیر میګنیټیوډ. Q1 and Q2 پروډکټ دی، ضرب دی، او د دیو چې کوم دغه دی هغه ته څه انورس دی، د دیو په منځ کې چې کوم ډیسټنس دی هغه ته څه انورس ریلیشن دی. نو وایي الیکټریک فورس زموږ ته برابر دی د دوه پوینټ چارجز په منځ کې د پروډکټ اف دیر چارجز and inversely proportional to the separation between them or the radius or the distance between them. دا په منځ کې چې کوم ډیسټنس دی هغه ته څه سکوير ته انورس پروپورشن دی. نو دا کولم لا چې کوم سټیټمنټ دی دا زموږ په دوه پارت کې تقسیم دی. وایي electric force directly proportional دی to the product of their magnitude. فرست سټیټمنټ کې فرست چې کوم پارت دی هغه کې وایي the electric force between 2 point charges, the electric force between 2 point charges is directly proportional to their magnitude, is directly proportional to the product of their magnitude. First के दावी वही electric force नमंग सरा the direct proportion दे the product of charge Q1 and Q2. नोस electric force बकले सी वाई ची the दिव चिकम product to that so the high हो न electric force बची high the दिव को मानस की वोस electric force बकमी कले ची the product the दिव चिकम product दे that सी कमी न ची product कमो electric force बम कमी और ची product सी वाव न electric force बची यो सी वाई. For example तुमसे उधर सी सिक्की जरा ले ची दो चार्जेस दी या दे पॉजिटिव चार्ज द सुंदरी द 10 माइक्रो कूलम दे तरे 10 माइक्रो कूलम दे और जमन का बल चार्ज दे अगर तरे 20 माइक्रो कूलम तरे 20 माइक्रो कूलम उस पारा तो पूछो कि ची which one will exert greater force कम या बचकन दे गट देर फोर्स लगाई देर फोर्स पा कम या चार्ज लगाई 20 माइक्रो कूलम बे लगाई को 10 माइक्रो कूलम. No, option A इधर के लिए दे शी 10 microcoulomb will exert greater force, B 20 microcoulomb will exert greater force, C इधर के लिए same दोनों बस same कहीं तो ना D इधर के लिए uncertain. No, right option कम याद है संग चमंग हुए लो ची electric force द दिव चुकम magnitude देगा तरे direct proportion दे. No, ची द दिव force electric force द दिव magnitude ता direct proportion दे. No Q1 Q2 no दिव पमंस की चिकम force देगा पदवाने charges बाने तके depend कहीं नीचे पदवाने चार्जेस मालूम है कुत्तर देर पर इलेक्ट्रिक फोर्स मालूम है कुछ देर पर इलेक्ट्रिक फोर्स मालूम है आगे बचा राजी 20 मल्टीप्लाइड बाय Q1 10 दा बचा राजी 200 कन उस कुछ ही तसदा इलेक्ट्रिक फोर्स देर पर मालूम है कुछ देर पर मालूम है इलेक्ट्रिक फोर्स ना हम मंगा दिस मालूम है Q1 Q2 देखिए इलेक्ट्रिक फोर्स पदवाने बारे नो बाने डिफरेंट के पदवाने चार्जेस बाने डिफरेंट के पदवाने चार्जेस डिफरेंट के सही दा नो इलेक्ट्रिक फोर्स पदवाने डिफरेंट के नो पदवाने आला मा Q1 Q2 उस बे बदली कमा 20 बी 10 नो बेवन 200 राजी नो मतलब दाशो ची दास बाना बस सेम फोर्सेस पर योबल लगे सब कयो सेम फोर्सेस पर योबल लगे सही दा वो सी दिस एमसीक्यूज राले बल दिस एमसीक्यूज राले ची एमसीक्यूज दे राले ची जमन सही दे 2 माइक्रोकूलम चार्ज तरे पॉजिटिव 2 माइक्रोकूलम चार्ज दे तरे 2 माइक्रोकूलम चार्ज बल दे जमन सरा 2 ना लेट्स सपोज 5 दे 5 माइक्रोकूलम चार्ज दे बल दे जमन सरा 7 माइक्रोकूलम चार्ज तशे 7 माइक्रोकूलम चार्ज दे और दसी वही ची दिला मा नेगेटिव चार्ज 2 वर्को तशे नेगेटिव माइक्रोकूलम -2 माइक्रोकूलम चार्ज में वर्को दिला में -2 माइक्रोकूलम चार्ज वर्को नोस द दिव पमंस की चिकम मख की फोर्स ऑल फोर्स नोस ऑप्शन इधर कले ची ऑल फोर्स बचिकम दे ऑल फोर्स दाबा ग्रेटर द नी फोर्स ना कोना दा बी ऑप्शन इधर के लिए कोना ऑल फोर्स बचिकम दे दाजम सर कैन द न्यू फोर्स ना कना सी द्वाना द सेम इन थर्ड वन फोर्थ वन इज अनसर्टेन
صحیح ده. اوس وایي چې مخکې چې کوم د دې په منځ کې فورس هغه به سی وایي خو نه اوس وروسته چې کله ما -2 مایکروکولم پلس 5 مایکروکولم چارج دی بل دی 7 مایکروکولم او دیوله ما ورکو -2 مایکروکولم چارج او دیوله مې -2 مایکروکولم چارج ورکو نو اوس مخکینی فورس به سی وایي کو وسانه نیو فورس به سی وایي کو اولډ فورس. نو ګوره اوس موږ معلومو چې ته کله دیله اولنی فورس معلومو اولډ فورس نو پلس 5 microcoulomb او -7 microcoulomb نو موږ ویل چې electric force coulomb law مطابق electric force is directly proportional to the product of their magnitude to the product of the charge of their magnitude. دا چې کوم چارج دی دا magnitude نو هغه سره 5 microcoulomb او سره -7 microcoulomb نو 7 نو دوی په منځ کې چې کوم electric force دی هغه زموږ سره تر راځي 35 نیوټن څه شي 35 نیوټن راځي. اوس نیو فورس معلومه چې نیو فورس سره راځي صحیح ده. نیو فورس نو نیو فورس ته 2 مایکروکولم چې 2 مایکروکولم چارج مور مخکې څه پلس 5 مایکروکولم نو څه نیو په چارج څه شو پلس 3 مایکروکولم څه شو ماینس پلس 3 مایکروکولم چارج شو په دې باندې کوم نیو چارج هغه څه شو -9 7 او 2 9 -9 مایکروکولم چارج شو. اوس په نیو فورس معلومه نو د کولم لا مطابق الیکټریک فورس چې کوم دی د دوه چې کوم میګنیټیوډ هغه سره ډایرکټ پروپورشن دی سره ډایرکټ پروپورشن دی. نو الیکټریک فورس نو الیکټریک اف نیو دا نیو دی هغه څه دا څه اولډ نو 3 نو 27 نیوټن فورس. نو مطلب دا شو چې اولډ فورس چې کوم دی دا سره د سیوا دی د نیو فورس نه. اوس موږ راځو دویم پارت ته د کولم لا چې کوم دویم پارت دی هغه کې څه وایي دویم پارت کې وایي electric force چې کوم دی دا inversely proportion دی د دې په منځ کې چې کوم separation دی دا غا سکوير چې موږ وایو او هغه ته inverse proportion دی. وایي electric force is inversely proportional to the radius to the separation to the square of separation between them. دا په منځ کې چې کوم separation دی هغه ته inverse proportion دی. دا ولی r square ولی واغستو ته د نه پوښتنه کې چې r square ولی واغستو نو د دې دوه ریزن دي سری دوه ریزن دي. یو خدا ریزن نمبر 1 دا دی چې دا چې کوم دی r چې کله د ایکسپریمنټلی معلوم شوی څه شي دی ایکسپریمنټلی معلوم شوی دا چې کله r چې کوم دی د دوه باډینو په منځ کې چې کوم ډیسټنس دی دا موږ څه کوو ډبلو نو څه چل کیږي د دې په منځ کې چې کوم ډیسټنس دی هغه موږ ډبلو دا ایکسپریمنټلی معلوم شوی دا چې الیکټریک فورس چې کوم د 4 ټایم ډیکریز کیږي څه کیږي 4 ټایم ډیکریز کیږي. نو ځکه څه چل کړي دی r سکوير هغه ته د دې په منځ کې دا ایکسپریمنټلی معلوم شوی دا. بل خبره ده چې موږ دا چې کوم دی ریزن نمبر 2 دا دی چې ته الیکټریک فورس دا کې 1q2 ډیوایډډ بای r سکوير د دې طرف ډایمنشن معلوم کړو دې طرف ډایمنشن معلوم کی دا به سیم راځي خو چې تا دلته تاسو صرف r واغتو نو به ډایمنشن سیم نه راځي. نو ډایمنشن کریکشن د ډایمنشن کریکشن د وجه څه شي صحیح ده د ډایمنشن د وجه. نو دویم پارت دا اوس کوچی تراشي وی په MCQs کې راشي چې کله separation between the two charges double شي نو electric force between the 2 point charges څه شي نو 4 ټایم به ډیکریز شي یا به څه راغلی چې 4 ټایم انکریز 4 ټایم ډیکریز 2 ټایم انکریز 2 ټایم ډیکریز نو 4 ټایم ډیکریز ځکه چې electric force کوم دی inversely proportion دی دا غ سکوير صحیح ده. نو څه چې کوم دی electric force دا دوه پارت کمباین کوم یو پارت داو دویم نمبر پارت او بل چې کوم دی product of their charges هغه پهلنه پارتو وسو دا باندې کمباین کوم الیکټریک فورس سیول پاور نه پاتې چې داغو د 2 پوینټ چارجز په منځ کې داغو چې کوم چارج دی داغو میګنیټیوډ داغو د پروډکټ چې کوم دی هغه ته ډایرکټ پروپورشن دی او داغو په منځ کې چې کوم ډیسټنس دی سره هغه په منځ کې چې کوم ډیسټنس داغه سکوير ته انورس پروپورشن دی د سی وی دا د کوم ستره کولم لا ده. وسو by replacing sign of proportionality we will put a constant by replacing sign of proportionality by sign of equality we will put a constant called Coulomb law constant. So ته ویل شي Coulomb law constant k q1 q2 divided by r square k ته دا Coulomb law constant دی ته دې ته Coulomb law constant وایي ته وایي Coulomb law constant صحیح ده دې ته وایي Coulomb law constant. اوس موږ معلومات چې دې ویلیو څه دا Coulomb law constant د څه برابر دی نو Coulomb law زموږ سره چې کوم constant دی دا k برابر دی د 1/4 pi epsilon naught څه شي epsilon naught سره دا به موږ ورته ډیسکس کوو epsilon naught سره دا د electrical property of any material which decrease the force between 2 point charges دا به څه کوي دا به د دوه چارجز په منځ کې چې کوم فورس هغه به څه کوي کمای
صحیح ده. اوس موږ راځو چې د کې چې کوم د ویلیو څه ده. صحیح ده. د کې ویلیو چې کوم دی دا په څه سره ډیپند کوي؟ نو دا په دوه شیانو ډیپند کوي. یو په سیستم اف یونټ او بل چې کوم دی په میډیم باندې ډیپند کوي. په څه ډیپند کوي؟ د دوه پوینټ چارجز په منځ کې چې کوم میډیم دی هغه ډیپند کوي. صحیح ده. اوس که چېرته د میډیم پرمیټیویټي سیوا وه نو د کې ویلیو به څه کمی. موږ ویل کوم چې کې د څه برابر دی؟ د 1/4 اپسایلن ناټ. دا اپسایلن دا پرمیټیویټي دا د اني میټیریال مختلفي د مختلف میټیریال مختلفي. صحیح ده. اوس که چېرته دا سیوا وه څه وه؟ دا پرمیټیویټي سیوا وه نو د کې ویلیو به څه کمی. څه به کمی. صحیح ده. نو چې د کې ویلیو کمی نو فورس به څه فورس به څه کمی. صحیح ده. اوس د کې چې کومه ویلیو دا ډیپند آن ټو فیکټر په دوه شیانو باندې ډیپند کوي. په څه شیانو؟ په دوه. یو دا ډیپند کوي په سیستم اف یونټ. په څه باندې؟ په سیستم اف یونټ. او بل څه کوي؟ د دوه چارجز په منځ کې چې کوم میډیم په هغه ډیپند کوي. په څه ډیپند کوي؟ په میډیم باندې. سیستم اف یونټ څنګه ډیپند کوي په سیستم اف یونټ؟ اوس کو چې تاسو زموږ سره ایس آی سیستم یې څه یو ایس آی سیستم. نو په ایس آی سیستم کې سیستم اف انټرنیشنل کې د دې چې کومه ویلیو ده هغه برابر ده د 9 نیوټن میټر سکوير پر کولم سکوير. پر کولم سکوير. پر کولم سکوير. صحیح ده. اوس تاسو ته پوښتنه کوي چې په ایس آی سیستم کې د دغه ویلیو سره ده کې نو هغه 9 نیوټن میټر سکوير پر کولم سکوير. تاسو ته پوښتنه کوي چې یونټ یې نو نیوټن میټر سکوير پر کولم سکوير. اوس په سی جی ایس سیستم کې چې کوم د دې یونټ دی هغه زموږ سره دی دایم 1 د دې چې کوم ویلیو دا راځي 1 دایم سنټي میټر سکوير پر کولم سکوير پر الکتروسټیټک یونټ چې کوم دی ای اس یو سکوير په دې پر ها. نو هغه زموږ سره دا 1 دایم سنټي میټر سکوير پر ای اس یو سکوير هغه ویلیو دا. نو دا باندې ویلیو 3 دا یو بل برابر دي 3 برابر دي. خو په سی جی ایس سیستم کې چې کوم یونټ هغه داري په ایس آی سیستم کې په سی جی ایس سیستم کې چې کوم ویلیو دا هغه داري په ایس آی سیستم کې ویلیو دا ده. صحیح ده. دایم تاسو ګورئ دایم برابر دی 1 دایم چې کوم دی دا سره برابر دی د 10⁻⁵ نیوټن برابر دی. صحیح ده. او ای اس یو هم ویلیو کنه چې دا څو کولم برابر دی نو 1 ای اس یو زموږ سره برابر دی پریویس لیکچر کې موږ ویلیو 3 × 10⁻⁹ کولم برابر دی. صحیح ده. دا چې په دې کې پوښتنه نور دی نه دا قبیله راځي په دې کې دایم په دا ویلیو سنټي میټر میټر چې کوم 10⁻² میټر هغه په 100 میټر. صحیح ده. आप दी के आउटपुट का द ईएचयू वैल्यू द आउटपुट का नॉर्दर्न बराबर 9 न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम स्क्वायर. वस د دې نه بعد چې کوم دی موږ راځو دویم فیکټر ته سیستم اف یونټ او اوس میډیم لا راځو. فار ایگزامپل زمونږ سره NaCl لري NaCl په دې Na باندې څه چارج دی؟ په سوډیم باندې پلس چارج دی. په Cl باندې کوم چارج دی هغه ترې ماینس چارج دی. د دې په منځ کې چې کوم فورس هغه ترې اټراکټیو فورس دی. یو بل څه کوي اټریکټ کوي. نو اټراکټیو فورس دی ترې اټراکټیو فورس بټوین. ها اوس لیټس سپوز ما ته چلو کو پهله چې کوم فورس دی هغه ما معلوم کو. صحیح ده. اوس خو یو خبره ده د کې ویلیو چې کوم دی د په ویکیوم کې سپیس کې په اپسایلن ناټ د اپسایلن ناټ ویلیو په کیمرا په ویکیوم کې څه کې ویکیوم کې چې په ویکیوم کې کیمرا نو مطلب دا شو چې د کې ویلیو به سی وای نو په ویکیوم کې ورته ویلیو سی وای. اوس ما ته چلو کو چې دی په دایبل اټریک کوي. اوس دې ته ما څه ورارتل واټر پال واټر ټویټ وبه مې ورارتلې. نو چې دې ته مې وبه ورارتلې د اني نه چې کوم د تیر چاپیره شو څه شي او نیگیټیو اکسیجن چې کوم نیگیټیو سایه دغه د وبو اگر دینه څه شو تیر چاپیره شو څه شو تیر چاپیره شو. او د Cl نه څه شو د Cl نه چې کوم دغه پازیټیو هایدروجن پازیټیو داتې تاو شو څه شو داتې تاو شو. چې دې نه تاو شو نو د دې په منځ کې چې کوم فورس دای 80 ټایم څه کو 80 ټایم ډیکریز کو. دې په منځ کې چې کوم اټراکټیو فورس 80 ټایم ډیکریز 80 ټایم ډیکریز کو. نو دا په څه ډیپند کوي کې ویلیو په څه ډیپند کوي نو په میډیم په پراپرټي په مختلف میډیم کې بعد کې ویلیو څه مختلفي